زمنګ د دې غونډې ګران عزتمن مشر د رازړو یونین کونسل صدر صاحب زمنګ د تحصیل جنرال سیکریټری زمنګ استادو کخيري راروان ناظم اعلی تیمور خان او د دې کلی گاون مشرانو کشرانو ټول په جماعت السلام علیکم څنګه چې زمانشاه وی چې ماحول عوامي نېشنل پارټي ته موږ ته او تاسو ته خجوړ دی په ټوله چار صده کې په دې غونډ تحصیل کې په 25 یونین کونسلو کې د خدای په فضل درننه پورې چې موږ وګورو نو تاسو موږ هم په دې لارو کوڅو کې ګرځو تاسو هم ګرځئ روزانه د تیمور خانم یو یونین کونسل کې پروګرام وي دغسې زمونږ شهزاد صاحب دي قاسم خان دي ټول موږ ګرځو زمونږ ویلیج کونسل هم لګیا دي نو داسې ایکټیویټي د یوې پاټیم دې وخت کې نه موږ چاته په فیسبوک وکته نه په بل څه داسې په فیلډ موږ ته ښکاره شو که خیری ماحول ډېر ښه دی ماحول به نن چې کومه فیصله راغله د سپریم کورټ ډېر خلک په دې انتظار یو چې کیدی شي چې دا الیکشن لیټ شي خو هغه خبرې ټولې ختمې شوې میدان سجاو دی دغه شپاړس اوولس ورځې دي دا خپل محنت چې کوم دی دا خپل محنت دا خپله خواري دا به ځای که خیری راوړي او دا به همدقسې برقرار ساتو او دا سره جنډه او دا لاټین به په 19 تاریخ زمونږ او ستاسو په مرسته به که خیری دا کامیابو باقی ډېر مداریان روتی دي ځای په ځای ابل ورځ به تاسو خبر شوی تاسو په دې سوشل میډیا هم کتلی چې د پی ټی آی یو غونډه د هغوی د چارصدې مشر چې کوم دی د هغوی په ځای کې وشوه او هغې نه څه داسې خبرونه راووتل چې لکه موږ به یونین کونسل له دوه کروڑ روپۍ ورکوو د چا چې د بجلی کار وي موږ به ورته د بجلی کار کوو د چا چې د ګیس لګیا دي په خانمۍ کې یو ځای بل ځای کې د ګیس کنکشن یې کوي نو موږ نه دومره ماشومان یو نه د دوی د ځان نه ماشومان جوړی او نه د عوام دومره ماشومان دي نه کاله وشو چې دا عذاب په موږ باندې مسلط دی نه کاله وشو خدای پاک دا موږ له یو موقع راکړې ده دا بدینه و موږ ځان خلاصو دا یو پوړی ده د راروان جرنل الیکشن راروان جرنل الیکشن که موږ ماحول ته ګورو ماحول ډېر الا دی خو په دې پوړی باندې به موږ خیجو دا بلدیات په موږ دوی ته ښایو دا بلدیات په تی ګټو او که خیری به بیا به تیا جرنل الیکشن هم ګټو نو په دې خبرو پسې به نه ځو ځان به نه دوکه کوو بالکل په سر سترګو که پیسې راوړي که لارې کوڅې جوړی که ټرانسفارمر یې راوړي بالکل دا څوک موږ ته د چا د پلار د جیب نه نه کیږي دا هم د دې عوامو پیسې دي او دا په کار ده چې په دوی ولګي نو بالکل دا مې خواست دی چې یو سړی انکار ونه کړي چې یو سړی وایي چې زه کار کوم یا بسم الله دا موږ ته د جیب نه نه کوي دا هم زمونږ او ستاسو شریکې پیسې دي بالکل کارونه ترې واخلئ خو ووټ چې کوم دی نو ووټ خو زه دا وایم چې په دې ټول پاکستاني حکومت دی په دې ټوله صوبې نه هم کال دی حکومت دی نو چې هغوی څه ونه کړل نو دا د تحصیل ناظم به د دوی څوکي او دا د ویلیج کونسل چیرمینان به څوکي باقی امیدوار نه یم تاسو خبر یې زمونږ د همده ته دای مخامخ ناست دی ما ته به څوک یو غلط کار وښیي ما ته به د ده په کار کردار د ده په اخلاق کې به ما ته څوک څه نقص وښیي چې لکه ده کې دا وجه ده زه به درته وایم چې بالکل یې وله ور نه کړې خو چې اخوا وګورو ټول جوارګر ټول غله دا دوی را مخکې کړي دي او هغه هم وایي چې کوم دی نو وایي په خپل ځای کې د وړو ټرکونه تش کړي چې که خیر نو دا خلک دونه قمقل نه دي چې په دې باندې به دا ولوبی او په دې باندې به دوی موږ نه ووټ واخلي که خیری حالات ډېر ښه دي را غورځو بی را بغو بی دې ځمکې له او دا بیټ په وله ختمو که خیری د دې صوبې نه صرف دومره درته وایم دا پروسس چې کوم دی دا اوټونه چې کوم دی دا په دې باندې پیدل لکه موږ تاسو به پیښو خو موږ په کار ده چې موږ خپل کور کې خپلې زنانم په دې باندې پوی کړو ځکه چې کنفیوژن دی هر سړی وایي لکه نښه څنګه ده او رنګ به د دغه څنګه وي روره ساده خبره ده ساده 15 پرچې به درکوي په هر پولینګ سټیشن کې په 15 پرچو کې ښه آسان کار یې دی لاټین دی او لاټین له مهر را بغوي که خیری ګټه به زمونږ ستاسو وي منډې به ترې خلاصو که خیری دوی سره
دوی سره چې کم دی نو دوی سره دا خو یې حلو چې همدا بیٹھو خدای پاک چې څه کوي او خلکو ته هم په دې دنیا ښیي هغه همدا سي چې همدا بیٹھو سړی به یې نه کته چې هر چا به دا بیټ نه خواه هغه به پاس کېده هغه به اسمبلی ته ته نور د هغه نه د هغه د ایجوکیشن نه څه خبر څوک خبر وو نه د هغه د اخلاقو نه څوک خبر وو خو صرف چې دا بیټ نه خواه ورسره نو هغه موږ نه باندې نهه کاله وشو چې مسلط دي که خیر یې دې حد ته راورسېدل چې نن کله د ترماس په شکل کې او څه د کټ په شکل کې او څه په یو شکل کې او څه په بل شکل کې نو زه خو اول دوی نه دا تپوس کوم چې لکه دومره زر تاسو د هغې نښې نه ویرېدی زمونږ خو د خدای فضل دی د سلو کالو نه زیات ته زمونږ پاټي ده زمونږ د باباګانو د دوی قربانۍ که را یادې کړو زه چې په دې ماحول کې وګورم چې موټر شته جیپان شته موبایل شته د سوشل میډیا دور دی خو دې باچا خان کوسه په کوسه کلی په کلی دا ټوله پښتونخوا کتلې وه موږ لی دا یو ورورولي جوړه کړې ده که خیر یې زمونږ لوی تحریک دی دا په دې وړ ډېرو خلکو وې چې لکه که خیر یې عوامي نیشنل پارټي ختمه کړه په هغې ختمه موږ پیو چې موږ یې په څه طریقه ختم کړو هم تاسو وروڼه وی راسره هم ستاسو دا کلی و په 2018 الیکشن رعایت کې په دې شیخ آباد کې موږ ګرځېدو دوی له چا دفتر ځای نه ورکو او بیا چې د شیخ آباد ریزلټ راغې او پریانو پکې خپل کار وکړو نو شیخ آباد هم موږ په 900 اوټونو بیل نو دغه د دې خبرو نه به روزو نه به د چا په لالچ کې راځو نه به د چا نور نه دوکه کیږو بس د پښتنو که غواړی چې دا عذاب د ځان نه ختم کړو نو دغه یو لارې ده چې که خیر یې دې باچاخانې سره به ودرېږو او دا لاټین به کامیابو او ښه مزیدار بالکل چې داسې اعلانونه کوي په رزړو کې هم زه خبر شوم وی لګیا دي خلک چې کوم دي په پیسو اوټونه والي څومره به والي په پیسو باندې اوټونه نو وروره د 19 تاریخ لپاره مې ته دا سوال دی ګرځو ټول خو ستړي یو سهار چې 9 بجې کېږي موږ په یو طرف باندې ورخوشي کېږو خو تاسو ته هم دا خواست دی چې که ګاونډ هم دی که یار دوست هم دی که رشته دار هم دی په دې خبره پوه کې چې که خیر یې په 19 تاریخ په دا سره جنډه او دا لاټین په ټوله صوبه کې کامیابه که خیر زه ستاسو د ټولو شکریه ادا کوم ډیره مهرباني والسلام.